اوریدونکو او اوریدونکو تل په چیر باندې یو ځل بیا زمونږ ګران همکار فیصل میر د نیو سټوډیو ته رسیدلی ده. فیصل میر ته برخه کلی وکړو په ورځپاڼو کې به نوي څه راغلي دي دغه څلورویشت ساعته د ده د خولې نه اورو. فیصل میر ستړي مشئ، سهار مو په خیر. خدای دې وکړي ورځپاڼو کې څه خوږ ښایسته خبرې وي، ځکه چې نوی کال پیل شوی ده. مننه مسافر صاحب، ستاسو سارجان تخنیکي همکاران او د ژوندون ټلویزیون ټولیدونکو سهار په خیر وي. خدای دې وکړي چې خوشحاله سهار به هم پیل کړی وي. تازه مسایل شته، هغه دا چې دنیا ورځپاڼه کې خبر دی د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان پر وضعیت غونډه جوړوي. د راپورونو له مخې ټاکل شوی چې په دغه غونډه کې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پر وروستي راپور بحثونه وشي او دغه هیواد د وضعیت وارزول شي. سرچینه کاږي چې تر ډیره به د سولې، امنیت او ترهګرۍ ضد مبارزې باندې خبرې وشي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په راپور کې راغلي چې په افغانستان کې د ګڼو پرمختګونو ترڅنګ په تېر 2006 زیږدیز کال کې امنیتي وضعیت خراب شوی دی او د امنیتي پیښو په کچه کې لس سلنه ډیروالی راغلی دی. همداراز په دغه ورځپاڼه کې بل خبر دی چې د مسکو ناسته د افغان سولې پروسې د چټکتیا لپاره مهم ګام و. د افغانستان مخکینی ولسمشر حامد کرزی د مسکو ناسته د افغانستان سولې پروسې د چټکتیا لپاره مهم ګام بولي او وایي چې د لومړي ځل لپاره د جګړې د ښکېلو لورو ترڅنګ د سیمې هغه هیوادونه چې د افغانستان په قضیه کې مهم ګڼل کیږي پر یو میز راټول شول. حامد کرزی له سپونټیک سره په مرکه کې ویلي چې د مسکو ناستې اعلامیه د سولې پروسې د چټکتیا لپاره خورا مهمه ده. همداراز په دغه دنیا ورځپاڼه کې بل خبر دا چې زنان بدخشان خواستار تاسیس مکانهای ورزشی هستند. شماره از دختران در شهر فیض آباد مرکز ولایت بدخشان با ابراز نگرانی میگویند که هیچ فرصت ورزشی برای بانوان در این ولایت وجود ندارد و زنان و دختران از ورزش محرومند. این زنان می افزایند که دولت باید به مکانهای ورزشی مشخص را برای دختران و زنان این ولایت ایجاد کند تا آنها بتوانند برای حفظ سلامتیشان ورزش کنند. در از پر دغه ورځپاڼه کې بل خبر هغه له هیواده بهر دی، هغه دا چې په امریکا کې د استرازنیکا واکسین خوندیتوب او ښه اغیز تایید شو. په امریکا کې د اکسفورد د استرازنیکا پر واکسین د اوږدمهال څېړنې ښودلی چې دا واکسین خوندي او ډیر ښه اغیز لري. د دې څېړنې په پایلو کې معلومه شوې چې استرازنیکا واکسین چې افغانستان هم ترلاسه کړی 80% هغه کسانو بدن کې د کورونا وایرس نښې له منځه وړي چې دا واکسین ورکړل شوی دی. همداراز په اشت صبح ورځپاڼه کې هم تازه مسایل شته دي، هغه دا چې وزیر امور خارجه در راس یک هیئت دولتي به هند رفت. محمد حنیف اتمر وزیر امور خارجه روز دوشنبه در راس یک هیئت دولتی کابل را به قصد دلی نو پایتخت هند ترک کرد. وزارت خارجه هدف از سفر اتمر به هند را گسترش روابط دو جانبه، تقویت اجماع منطقوی و بین المللی در قبال روند صلح افغانستان و افزایش همکاری ها در راستای مبارزه مشترک با تروریسم و جرایم سازمان یافته در منطقه خوانده است. همدارس پر دغه ورځپاڼه که بل خبر داده چې مرد کاکایش را پس از مشاجره لفظی در کاپیسا کشت. پلیس کاپیسا اعلام کرد که یک مرد کاکایش را پس از مشاجره لفظی کشته است. شایق شورش سخنگوی پلیس کاپیسا گفته است که این رویداد ساعت 10:30 پیش از چاشت روز دوشنبه در منطقه کارزی ولسوالی حصه دوم کوهستان رخ داده است. همدارس په اصلاح ورځپاڼه کې هم تازه مسایل شته دي، هغه دا چې 14 کال کې به د هیواد ټولې اوبه مدیریت شي. د افغانستان اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غنی د نوي لمریز کال په مناسبت جوړ شوو مراسمو کې چې د هیواد لومړۍ میرمن د جمهوري ریاست لومړی مرستیال، دولتي مقامات، ملي شورا غړو، سیاسي او جهادي شخصیتونو هم ګډون کړی و. ولسمشر غنی وایي ټول افغانان د ازادۍ، ثبات او پرمختګ پلویان او د نوروز حوزې هیوادونو ته د نوي 14 لمریز کال مبارکي وایي. تیر کال د هیواد د امنیتي او دفاعي ځواکونو د قربانۍ له برکت افغانستان له ډیرو دسیسو روغ ووت او د دوی کارنامې په زرینو کرښو ولیکل شي. جمهور رئیس وویل په 14 کال کې به د لوګر په سرخاب کې په خپل شخصي لګښت یو اسلامي مرکز جوړ کړي او روان کال به یو په ولسوالۍ او کلي کې د خدمتونو پر وړاندې کولو باندې هم تمرکز وکړي. همداراز یې وویل چې د هیواد ټولې اوبه به په ښه ډول سره مدیریت کړي.
از اورستی مسائل ورسپانه کم دوم را اوس بعد د ژوندون سرسجو تلاش شو پات خبرونه برته زمون همکاران وړاندې مننه ډیره زیاته مننه کول خپل ګران همکار فیصل جان میر نه چې موږ له تازه مسایلو نه خبر کړو اوس هم په خبرونه کې د شاعر برخه ده لاند بیتونه و یا خود مړ یا د ژوندۍ راشي یا خود مړ یا د ژوندۍ راشي په یو رقم خودی لالای راشي دا ځل په خیر ورته وعده کوم دا ځل په خیر ورته وعده کوم چې سربازۍ نه مې بچای راشي د همدې بیتونو پنځونکی شاعر د همدې بیتونو لیکونکی شاعر عمر عزیزی موږ سره په خبرونه کې میلمه دی تاسو ته ښه راغلاست ستړي مشي په خیر راغلی سحر محمد عزیز صاحب ستړي مشي خدای دې وکړي چې ګلورین سحر او ښکلی کال مو پیل کړی ژوند یو سه ایزام په خپل وار سره تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټول لیدونکو ته زړل تله سلامونه وړاندې کوم په دې هیله چې ټول به خروغ جوړ او د سات پجامو کې نغښتي اس کله سحر به پیل کړی کورودان سلامات اوسې چې د ژوندون بلنه مو منله او موږ سره په خبرونه کې ګډون وکړو رازو لن خپل ژوند لیک راته بیان کړي د کوم ځای یاستې د کوم ولایت اوسیدونکو یاستې په څومره شیرونه مو لیکلي دي څه وخت مو شروع کړي زه اصلا د پروان ولایت د باګرام ولسوالۍ څخه یم او دوه کال کېږي شاعري کوم تقریبا د 98 غزل مو لیکلي شاو خونځه مو خلاص کړي په خونځه کې او نز د کړو ته به دوام ورکوم خو دولسم ټولګي څخه فارغ یم او ژورنالیزم انسټیټیوټ کې اوس درس وایم ډیره زیاته مننه دا ژوند لیک دی عمر عزیزی وسیم دا ګرځو و چې تر اتیا یې نوې غزل لیکلې یوازې مو غزل لیکلې دي کا نظم مو هل لیکلې دی او نور برخه کې هم شاعري کوي ولا نظم برخه کې دومره کار نه دا کړای خو غزل برخه کې ډیر کار کوم مسافر سي دا ته وای چې عمر کم ده دی عمر او عزیزی عزیز ده خو د شعر شاعري څغله ملو چې تیرا وګرځول کې او سړی وسوای چې مثلا زه مسافر وای مزه ځان شاعر جوړوم خو لامل نه پیدا کیږي چې څنګه شاعر شمه لامل څه و چې ته شاعر کړی ولا په لامل خو زه نه پوهیږم خو ډیر شوق علاقه ور سره و خو ما شوم توب نه زکاده نو شعر څنګه راځي یو انسان کو اوس مثلا زه وای مزه شعر لیکم او ماته شعر نه راځي تاته څنګه راځي کوم ټکی نه راځي څه شی در پزړه شي راځي ولا دا نو زړه درد نه لیکي باز خلک او باز الهام ورته وای او د کی تروس شاعران خپل کې مخالفه دي چې دا الهام د کنه د شعر ته دی وان تروس کرا غن د سم ډیر مننه چې در نو ورو چې در سره دی نو چې ځکه وخت ډیر کم دستاسو د 15 دقیقې لمخ سره یې نو یو څه ډیر چې واور ډیر وخی ولا نو غزل د چې راخیږي می پزړه باندې پولای نری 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 راخیږي مې پزړو باندې پولای نری نری چې جاړی راته هغه لیونی نری نری زما معشوقه هم لکس پوګمې داسې خېسته شي زما معشوقه هم لکس پوګمې داسې خېسته شي چې بند کې په پوزه کې نتکې نری نری چې زه خپل قصه ورته شروع کړم قسم دې چې زه خپل قصه ورته شروع کړم قسم دې سلګې پس سلګې وې سپوګمې نری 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 ها خوخی نه يم من غواړي ز پیر سعید ها ها خوخی نه يم من غواړي ز پیر سعید بیا ول رات خاندي دا جی نه نری نری تقریبا لز ډوډې په خیرات کې پسې ورکم تقریبا لز ډوډې په خیرات کې پسې ورکم چې یو ځل خو ماته شي مسکی نری نری وا وا عمره په باران ماران دیار نه ساریږي عمره په باران ماران دیار نه ساریږي نو خدای درا شروع کړی پرې غلې نری نری وا وا باران دی نو عمر صاحب دې باندې اوس غلې ونسی دې بیا مننه او بل غزل د چې چې د زړګي په هر ارمان باندې د خاورې واوړي چې د زړګي په هر ارمان باندې د خاورې واوړي لدی به داخوي چې ځان باندې د خاورې واوړي واه دا یو ځل بیا وای چې د زړګي په هر ارمان باندې د خاورې واوړي لدی به داخوي چې ځان باندې د خاورې واوړي او دا لیونی دي چې پیسې ګټي بلډینګ جوړوي دا لیونی دي چې پیسې ګټي بلډینګ جوړوي چې زه ژوندې نیم جهان باندې د خاورې واه دي واه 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 دا یو ځل بیا وای دا لیونی دي چې پیسې ګټي بلډینګ جوړوي
چې زه ژوندی نه یم، جهان باندې د خاورې واوړي او تا راته یاد کړي ما وژړوي بیرته لاړ شي، تا راته یاد کړي ما وژړوي بیرته لاړ شي، هېڅ دې ورېږي نو باران باندې د خاورې واوړي. او خیرې به وکړم دعاګانې خو ته نه قبلوې، خیرې به وکړم دعاګانې خو ته نه قبلوې، چې زما نه شو په جانان باندې د خاورې، خیرې به وکړم دعاګانې خو ته نه قبلوې، چې زما نه شو په جانان باندې د خاورې واوړي. زما د ژوند پوره کېدو لپاره یې مغرورې، زما د ژوند پوره کېدو لپاره یې مغرورې، له تا نه وروسته هر انسان باندې د خاورې واوړي. او زما دښمن دی دا عمر راته ډېر مه یادوه، زما دښمن دی دا عمر راته ډېر مه یادوه، که په تا ګران دی نو په ګران باندې دې خاورې واوړي. په ګران دې خاورې نه اوړي، ګران دې ژوندی وي. ښه عمر جان، دا یو په لسو ډوډو باندې که نه یوه مسکا غواړي. دغه هلکان خو دروغ وایي، ورته وایي دا جنۍ ته چې د اسمانه ستوري راکوزوم، درته سپنګمۍ راکوزوم. نو ته په لسو ډوډو باندې ته پوهېږي چې زما زور همدومره ده، د دې نه زیات به نه زم مخته که نه. مسافر زی خو دا شاعري خو ټوله دروغ شاعري دا نو د هر چا احساسات دي، څوک یو رقم بیانوي نه. خو تا خو هغه انځور داسې راخیستی چې زمونږ غربت ته که نه، دغه مې وس کېږي، دغه لږ ډوډۍ در کوم، نه مې ستورو ته وس کېږي، نه مې سپنګمۍ ته وس کېږي چې درته راکوزی کوم که نه. هغه انځور دې داسې راخیستی، دغه د غربت دې پکې نغاړلی ده که نه، چې لږ ډوډۍ پخوا به مونږ نور څه به نه، اوس خلک خیراتونه کوي، وریځې غوښې ورکوي، خو پخوا به یې غړی پوخ کاوه او جومات ته به یې راوړ، ما هغه بې صدقه ورکوله پر اناز. دا عموماً دا چې ښه پر اناز، تاسو مهرباني وکړي بیا دې څه اورو. عمر جان راځو دې ته، شاعري دې بلا خوندوره ده، شاعري دې بلا ښکلې ده، او هغه د لغتونو پیوند چې دی، هغه د لغتونو ورته والی چې دی، دا پکې ډېر زیات داسې ښکاري چې ژوره شاعري مو کړې ده او ژور تللي یاستئ، ژور لید مو پکې راخیستی دی. تاسو یې لامل څه بولئ؟ مطالعه کوئ، بنډارونو ته ځئ، مشاعرو ته ځئ، ادبي بهیرونو ته ځئ، یا د شاعرانو سره ډېره ناسته وړاره لرئ؟ والله لکه څنګه چې انسان ساه ته اړتیا لري، همدغسې یو ښه شعر مطالعې ته اړتیا لري. او زه خپله مطالعه هم کوم، شاعرانو سره هم کښېنم، ادبي ناستې هم کوم، او ملت غیب بهیر غړی هم یم. او همدا هغه دي کارونه دي چې دا غزل مې همداسې پوخت. چا ته وړاندې کوئ چې شعر مثلا؟ مسافر صاحب ډېره زیاته نه، الله دې وبخښه. دا کله چې شعر لیکئ، کله چې یو غزل لیکئ، تر هر څه بل چې مثلا تاسو یې مطالعه کوئ، چا ته یې ضروري ورته ښایي چې ما دغسې یو بندونه راخیستي دي، داسې غزل مې لیکلی دی، دا تاسو وګورئ چې دا څومره پیاوړی دی، څومره قوي دی. دا الحاج وزګل ارمان صاحب ته ورځم، او ملګری مې هم د همغه سره کښېنم او ناسته پاسته ورسره. شاعر دی. ښه، ولې شاعري دې دومره شوخه ده؟ کله دلته ژوند ته زی ژوند غواړي، او کله دلته بیا خاورې پیاړئ، د دې شوخي سبب څه شی ده؟ او داسې ده مسافر صاحب، چې افغانستان کې دا وضعیت ډېر خراب ده، ټول خلک په غم اخته دي، مونږ هم وایو چې د یو چا زړه ته خوشحالي ورکوو، لږ شوخي. نو ډېر ښه خبره ده، خو چې جانان ستا نه شي خاورې ولې پیاړئ؟ او دا همداسې یو تصویر. ښه، شوخي در سره کوو قربان. نو بالکل دا وایي، ولس جانان که د ټول ولس جانان بچي، نو په کار همدا ده چې مونږ خواږه ټکي راوړو، یو بل ته شوخي مو کوو، وم خاندو. تا زه وخندولمه، داسې راته ښکارېدله دا ستا شاعري لکه مزاخیه شاعري چې وي، د خندا وي، ډېر خوند پکې وو. نو ښه، پر اناز څه به تي واورو که نه؟ اورو. عمر درنه اورو چې ستا شاعري کې ډېر خوند او مونږ خندئ. بل غزل ده چې احساس به د زړګي په څه بدل کړم چې ته نه یې، احساس به د زړګي په څه بدل کړم چې ته نه یې، نیمګړی ځان مې څنګه مکمل کړم چې ته نه یې. او بغیر ستا له مړونده ماته کله خوب راغلی، بغیر ستا له مړونده ماته کله خوب راغلی، د سر لاندې وغلی خپل څنګل کړم چې ته نه یې. او ته ښه ولې په یو نیمه خبره به دې پوهکړه، ته ښه ولې په یو نیمه خبره به دې پوهکړه، زه څنګه اوس قرار دغه پاګل کړم چې ته نه یې. او باران زما د اوښکو پرې ورېږي او راڅاڅي، باران زما د اوښکو پرې ورېږي او راڅاڅي، د خپل زړګي دا بام څنګه کاګل کړم چې ته نه یې. او عمره ستا په نشتون کې بیخي له مانه نشي، عمره ستا په نشتون کې بیخي له مانه نشي، زه څرنګه دا سخته سوال حل کړم
واه واه عمر جان در توای چې دلته ادبی ټولن لکتا ویل چې کیږي وقف غونډي کیږي بیا تاسو ملګری کینې ځوانان کینې دغه څومره مهم دي د یو ځوان د پاره چې ترڅو دغه شعر پوښ شي هغه داسې یو دلیر شي مثلا یا مطمئن شي په ځان باندې چې زه مایک ته درېدی شم زه شعر ویلی شم زما تشویق کله خلک یې نور هڅېږي دغه غونډو کې ګډون څومره مهم ده چې مثلا په اونۍ کې یا په میاشت کې یو ځل وشي دا غونډې مسافر صاحب د هر شاعر لپاره مهمه دي ځکه که دا غونډې ونه شي شاعر هېڅ هم نشي کولی نه یې څوک غزل اوري او نه یې جرت پیدا کوي چې کوم ځای کې وغږېږي مونږ هماره جمعي دا غونډې کوو او همدغه غونډې دي چې زه یې د ځای ته راورسولم او دومره جرت یې راکړه کله مخکې نه هڅه هم نشو کولی ښه دا هم راته وایي چې یو څوک در باندې تنقید کوي یو شاعر یو استاد غوسه درځي که نه تشویقېږي یا نور هڅېږي چې ځان پوخ کړم نه غوسه خو به هر چا ته ورځي خو ښه ده چې تنقید وکړي ځکه چې ستا غلطیانې در په ګوته کړي او ته بیا وکولی شي چې آینده کې ښه شعر ولیکي ډېر ښه ډېره مننه فرنا ستاسو څه لرئ که نه یا اخري څه تیا اورو بس اورو مسافر صاحب تاسو به ترې واورو نو غزل ده ستوری د آسمان وشم ستوری د آسمان بشم ستا د زړه ارمان بشم یو ځل ته راوګوره تیر له دې جهان بشم یو ځل ته راوګوره تیر له دې جهان بشم ما هم کله پرېښودو تا سره روان بشم ما ته درخانې شتم زه ستا دم خان بشم او لر او بر به یو ځای کړم لوی افغانستان بشم لر او بر به یو ځای کړم لوی افغانستان بشم ما ته مینه مخیا بیا میان په ځان بشم او زلفې را خورې کړه ته زه ورته حیران بشم زه عمر ستا مینه کې ښکاري د تاوان بشم تاوانی مشي مینه کې تاوان نشته مینه کې ټولې ګټې دي نو عمر جانه کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله او تاسو راغلی نړۍ مننه کوم ژوندی اوس مسافر صاحب تاسو نه مننه کوم چې موږ ته وخت راک او په دې سارنی خبرونه کې زه خلکو ته ورپېژندم قربان دې شم دا ستاسو غږ ده ستاسو ټلویزیون ده او تاسو د ولس هغه خلک یي چې د ولس نمایندګي کوئ او وخت په وخت به وخت درکوئ انشاءالله او ډېره مننه کور مو ودان ژوندی اوسئ مونږ ته مار وغږ کولی شو مونږ راتلی شو کور ودان سلامت اوسئ عمر عزیزي و په خپرونه کې زموږ میلمه چې تاسو ته یې دغه برخه ښکلې کړه تاسو ته یې دغه برخه داسې وړاندې شوه چې په واقعي ډول یې ما ته ډېر زیات خوند راکړه خدای دې وکړي چې تاسو ترې هم خوند اخیستی وي هغوی چې د سهار د اونیمو بجو نه تر دې دمه له موږ سره پاتې شوي اسئ له تاسو ټولو نه مننه کوو چې د نننۍ خپرونې لیدونکي وي د تل په څېر کال نوی دی موڅم نوی دی ورځې شپې نوی دي تاسو به هم ځان ته تقسیم اوقات جوړوئ او د خپل بشپړ تقسیم اوقات سره به مخته ځئ تاسو ته په ټولو چارو کې بریالیتوب غواړم یوه نړۍ مننه کوم له تاسو ټولو هیوادوالو نه چې همیشه په سهرانۍ خپرونه کې زموږ ملتیا کوئ او زموږ ملتیا مو کړې ده په راروانو خپرونو کې هم ستاسو ملتیا غواړم زموږ ملتیا وکړئ دا وه د نن سهار نننۍ خپرونه چې موږ تاسو ته وړاندې کړه تر سبانۍ خپرونې پورې چې یو ځل بیا زه مسافر صاحب ستاسو کوربتوب کوو موږ ته اجازت راکړئ بلکل ډېره مننه فرانا ستاسو نه مننه د تخنیکي همکارانو مننه وخت په وخت په د کیمرې تر شا یې واړولو راواړولو کیمره یې ښایسته کړل او راسره په تخنیکي چې څومره همکاران دي د هغو نه مننه ستاسو نه ځانګړې مننه چې دغه یو نیم ساعت مو زموږ ملګرتیا وکړه ژوندون تلویزیون نورې خپرونې لا د نوي کال پاتې دي هغه هم وګورئ او وخت په وخت زموږ ادرسونه د شیشې د لارې تاسو ګورئ هغه هم وڅارئ خپل رایه راکئ او خپل یو بل ومنئ او د دې تر څنګ مینه وکئ د یو بل سره د خدای په امان